دنا همې جوړې اخري کېل اوزار وکې بچا سه دې نه مخ کې اوزار خطا کړ دې ټول مخمار دې خلک الله شه پر دې راواز دب کلی فقیر کالنی دیا خان مخبل سمی جوڑے لمبے گزار کے کپتان دیا خان چٹی میں لس 13 ٹکے لگولی مقابلہ کی دلس ٹکو دیا خان لسمی جوڑے لمبے گزار دا پانا بالکل تیار تھا ہاں وہ کتا لگا دی کپتان دیا خان تیار دخل رمبنی غزار دفارا اکا کا ڈاڑا گزار کوا ڈاڑا گزار کوا شبا شبا یار شبا نائی سیدے شبا خان سمی جوڑے درے مخفل درے مزار ہوتے دیا خان او کپتان دیا خان ہزار کرے لیکن کیا رفتا گورو چیزا پہ سیارا جی مزار اکڑے دے یہ سلی انتظار انتا رفتا گزار کرے دے گورو چیزا پہ سیارا جی دے پہ سلی بے انتظاری مخفل نخے خان دیا خان رسم جوڑے گی پر بے گزار رکھے رسم جوڑے برابر کا اوپر سیٹ ہے بچکو دیبل طرف رکھ اس کا سمے جوڑے آخری گزار بکئی اب حسین زرو کی لوگاڑ مزدی چھٹی میں لس نہ لگولی مقابلہ کی 14 ٹکو حسین میں گزار گئے دویم راؤنڈ لمبئی جوڑے لمبے گزار حسین احمد چې دینه مخکې 2000 کړې دوه ټکۍ لګولې میلمه لوبغاړی چې څه پیسله راځي پیسله به جون کوي ټوپی سر سے جی کو لال سوازن ضروری ہے اختر زمان پکر کارون لوبغاڑ ہے چیتا دویم راؤنڈ دا آغاز پار راغلے دے او پڑو منی رون کی یہ ونہ خلق اولی وا اختر زمان دارا ٹوپائی ملما دے
جال راغل له خپل دریم گزار د پاره دا باسین ضروري دی طرفه چې دې نه مخکې دوه ټکی لګولې لوبغاړی مومن بخپل دریم گزار کې دینه مخکې دو گزار خطا کړی.